دوها کې بین الافغانی ناسته او هیلې د افغانستان د سولې او پخلاین لپاره د امریکا خاص استازی زلمی خلیلزاد وای د افغانستان د سولې روان هڅو د متحده ایالاتو هدف هم دا دی چې هم حکومت او هم طالبان ګټه وکړي. د حکومت اجرایي رئیس عبدالله عبدالله په دوحه کې د جرمني او قطر په کوربتوب د افغان سولې په اړه بین الافغاني مذاکرات یو مثبت او ښه اقدام بولي او تمه ښیي چې دا خبرې د افغان حکومت او د طالبانو د مخابه خبرو زمینه برابره کړي. د امریکا د متحده ایالاتو بهرنیو چارو وزیر مایک پامپیو په قطر کې د بین الافغاني مذاکراتو په اړه خوشبیني ښکاره کړې ده. ښاغلی پامپیو په خپل ټویټر کې لیکلي دي چې د قطر بین الافغاني مذاکراتو لپاره له ډېر وخت راهیسې کار روان و. هغه وایي چې امریکایان باید خوشحاله وي چې افغانان په خپلو کې سره خبرو ته کېناستل. هغه لیکلي دي چې ټول امریکایان باید خوښ وي چې افغانان له افغانانو سره کښېني چې د خپل هیواد د جګړې د ختمولو سخت کار پیل کړي او خپل راتلونکي په ګډه وټاکي. دا ښه خبره ده چې مخورې حکومتي څیرې، مدني ټولنې، ښځې او د طالبانو استازي په یو میز لیدل کېږي. د افغانستان د سولې د عالي شورا مرستیال او په دوحه کې د بین الافغاني خبرو ګډونوال حاجي دین محمد وایي چې په دې خبرو کې د طالبانو له دریځه داسې ښکاري چې دا ډله په افغانستان کې د اوسني نظام برخه جوړېدل نه غواړي. حاجي دین محمد وایي داسې ښکاري چې د طالبانو دریځ کې بدلون راغلی او د نجونو د تعلیم په څیر مسایلو سره اوس مخالفت نه کوي او دا ټینګار هم نه کوي چې د افغانستان امنیتي ځواکونه یا ادارې دې په بشپړه توګه له منځه ولاړې شي. سلام او وخت په خیر. زه شاپور بختیار یم او تاسو د سپیناوی خبرونه لیدونکي یاست. په دې خبرونه کې د دې بحث لپاره سره میلمانه دي د سولې د پراختیا سازمان مشر ښاغلی زمان ګل دهاتی، د متحد ملت ګوند مشر ښاغلی عبدالرحیم ایوبی. ستړي مشه، بس په خیر راغلی ایوبی صاحب. که بحث تاسو سره پیل کړم، او بحث په دې باندې هغه پښتو متل باندې پیل کړو چې فکر کوئ چې دا وړۍ شړی شي. بسم الله الرحمن الرحیم. شاپور جان، ستاسو د ګران ملګري په اجازه شاپور جان، څنګه چې تاسو ته معلومات شته، هر جنگ په شروع کې یو مشروعیت ته ضرورت لري چې مشروعیت ورکی او بیا جګړه شروع کی. کله چې جنگ مشروعیت ته ضرورت لري، سول هم یو مشروعیت ته، بیا دوی نم د سولې ورکوي او هغه ته هم بیا یو مشروعیت ورکوي چې ګواکې د دوی کومه جګړه چې وله، هغه جګړه د دواړو طرفینو پر حق باندې ول. په میلیونونو انسانان پکې مړه شول، په میلیونونو انسانان در بدره شول، ښځې، کوچنیان، ماشومان پکې ووژل شول. اما نن څنګه کولای شي چې پر خپلو جنایتونو باندې چې دوی کړي د دواړو طرفو، کله چې امریکا په افغانستان کې جګړه شروع کوي، د نړیوالې ټولنې په مرسته باندې، د القاعده د موجودګۍ په نامه باندې، د طالبانو پر افغانستان باندې د حملې کولو دپاره د خپلو رسنیو، مطبوعاتو، میډیا او زور په دغه باندې دا مشروعیت ورکوي چې په افغانستان کې د تروریزم په خلاف باندې جګړه کوو، مواد مخدر د بین وړو او په افغانستان کې یو ډیموکرات نظام منځته راوړو. متاسفانه چې نه تروریزم د بین یوړی، نن د تروریزم سره په قطر کې غاړه په غاړه باندې ناستی او د دنیا په قیمتترین هوټلونو کې ډوډیانې سره خوري. مګر نن هم دغه نن چې دا اوس ما او تا ناست یو، عسکر او طالب په جګړه باندې سره اخته دي. د عسکر، د عامو خلکو، د ماشومانو، لکه پرون په غزنی کې د کوچني ماشومانو ژوند یې واخیستی، مګر دی سبا د سولې امضا کوي. خبره دا ده چې دا ملت افغانستان ولې وژل کیږي؟ په دې خاطر چې ته سبا سولې ته روان یې. ستا درې میاشتې کیږي چې در مسکو، در چین، در ایران، در پاکستان، در سعودي، در دوبی، در ټولو کې د سولې دپاره کښېنې، مګر یو ساعت د دې سمخ کې چې د سولې تفاهم یو د بل سره وکړي، افغانان وژني، عسکر هم وژني، طالب هم وژني، عام خلک هم وژني. نو د دې څخه دا معلومیږي چې د جګړې ته د جنګ د مشروعیت ورکولو توانایي په امریکا کې موجوده وه. د سولې په نامه باندې یو بله ډرامه چې دوی خپل دواړه طرفین چې همدلته په نظام کې دوی تقویه کول، او هغه نور چې د پاکستان په مرسته باندې په افغانستان کې د ځان په مقابل کې جګړه کول، خپل هدف ته د رسېدلو څخه بعد په افغانستان کې د ځای پر ځای کېدلو څخه بعد، اوس د سولې دا موضوع مطرح شوې ده او بل آخر دا کوي چې د دې بعد امریکا او د امریکا ملګري په سیمه کې او په افغانستان کې څه هدف لري، څه پلان لري، هغه به د بعد کې موضوع وي. مګر په دې باندې موږ اوس دې نتیجې ته رسېدلي یو چې طالبان او امریکایان په خپل مابین کې جوړ راغلي دي، او نه زه په خبرې ما او نه ته په خبرې، نه د افغانستان موجوده دغه سیاسیونو په نوم باندې چې د افغانستان څخه یې مدني ټولنې تللي خطر ته، فکر کوئ چې دوی نمایشي تګ لیدنه دی؟ اصلي خبره د امریکایانو او طالبانو ترمنځ دی؟ دا چا انتخاب کړي دي؟ دا د افغانستان د حکومت ما غوښتل چې دا پوښتنه د کوم حکومتي چارواکي چور نو کوچ دغه لیست چا جوړ کړی، دا نمونه چا ولیکل او چا په واسطه دا د امریکا سفارت انتخاب کړي؟
د امریکا سفارت ته ټلیفون کړی دی، د امریکا سفارت ورته پاسپورت غوښتی دی، د امریکا سفارت ورته ویل دی چې زه ته ورسه د هغه 3 میلیون افغانانو پر ژوند باندې تصمیم ونیسه، کوم چې زما په هلیکاپټرو باندې وژل شوي دي، زما په 250 باندې وژل شوي دي، ما چې پر سړک باندې په عام سړک باندې چې په خپل ښار کې په خپله خاوره کې د تګ اجازه نه ورکول په هغو کې وژل شوي دي، د طالبانو په انتحاري حملو کې وژل شوي دي، طالبانو چې سرونه جم پرې کړي دي، په لکونو افغانان چې تیکه تیکه او در پدر شوي دي، او دا نن دغه اوس پیلله چې ما او تا بحث کوو هم دا اوس پیلله د طالبو د عسکر در مابین جګړه ده، هم دا اوس پیلله عسکر طالب وژني او طالب عسکر وژني، د دا څوک یې کوي؟ دی کوي، مننه کوم چې الله جګړه کوي مشروعیت ورکولای شي، دی د جنگ ختمولو ته هم داسې مشروعیت ورکولای شي چې ما او شاپور جان په دې باندې چې دا د خدای فضل دی، دا اوس هم وایو چې ورور اسې سوله اوسي، هر چا چې هر وحشت کړی دی، هر چا چې هر بدبختي کړی دی، یعنې تر اوسه به خو چې له دې نه وروسته هم سوله راشي، د دې نه وروسته سوله راشي، خلک مجبور دي، واقعا دومره مجبوره کړي، دومره ذلیله کړي، دومره بدبخته کړي چې زموږ د مملکت رئیس جمهور د وخت پارلمان، مشرانو جرګه، ستره محکمه، لوی څارنوالي، حقوقي بشر، سیاسيون، نر، ښځه، کښنۍ په دې وطن کې په دې نه پوهېږي چې طالب ستاو د امریکا جګړه پر څه شوه، او ستاو د طالب سوله پر څه کوم اساس باندې کیږي، او زه چې پکې وژل شوم زما ګناه څه شوه چې تاسو یو په بل پسې په مسکو کې لمنځونه کولای شي؟ عجبه دا ده چې طالب د افغانستان د نظام او د افغانستان د خلکو زما او ستاسو مقابل کې جنګیږي په دې نامه چې موږ کوپار یو یا د کوپارو همکاران یو، او په مسکو کې بیا د مخه کېږي ماته امامت راکوي. عجبه خبره دا ده چې تا پرون په غزني کې په یو 1000 ټنه انفجار ورکړي، ښځې وکشنانو ماشومان دې در خاورو لاندې کتیکه تیکه دې کړه، او سبا سوله کوي، نو ته دا طالب په څه شي باندې وژنې؟ مننه کوم ایبي صاحب، ته به وګورم انشاءالله نور مسایل باندې به بحث وکړو. د اتي صاحب یو بله خبره چې اوس په دې 3 کلونو کې جګړه په دې نوم باندې طالبانو مخته وړلو چې امریکا افغانستان اشغال کړی، او دغه کسان چې په وا کې وو، یعنی د قدرت مافیا، دا د امریکایانو خلک دي، او دا دوی د امریکایانو لپاره کار کوي، موږ جنګیږو، خلک وژل کېدل، د بلې خوانه امریکایان دلته راغله او طالبان ته ویل چې دا تورستان دي، ټول دنیا ته خطر دی، او موږ د دوی په ضد باندې راغلو جنګ کوو. زما سوال دا دی چې اوس هغه کسان چې دوی د امریکایانو لاسپوسي بلل، دوی په قطر کې هلته ناست دي د طالبانو سره، همدغه مشران چې دا د قدرت مافیا وو، یا وزیر وو، یا والی وو، یا وکیل وو، یا پل شي، په دې 3 کلن نظام کې یو برخه وو، دوی په قطر کې ناست دي. هغه کسان چې امریکایان ورته تورستان ویلې، او هغه مثلا د ټول نړۍ لپاره خطر ګڼل کېده، د مشران چې د عمل ته په قطر کې ناستي، امریکایان عمل ته دي، اوس کډال ته دي، طالبان راځي په غزنی کې 14 تر سره کوي، په دې نوم باندې چې افغانستان اشغال د حکومت لاسپوسې ده، نه پریدو، خلک ماشومان وژل کېږي. سوال مدار چې ښه طالب ته چې دا خلک دلته وژني، دا کوچنیان وژني، خو مشران هلته تاسو سره په قطر کې ناځي، پیو میس کې پلاو او ایسکریم جوس سره وخوري، همدارنګه حکومت دی په چک کې بمبارد کوي، یا امریکایان بمبارد کوي، ماشومان اولته بسګران وژني، په دې نوم باندې چې دلته یو طالب پر دی، خو د طالب مشر او مشران په قطر کې نازي، او امریکایان چې بیا هلته طالب ته روس وي، هلته ناست د ټول تر شا چک چکی وي، دا څه لوبه روانه ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. شاپور صاحب، تاسو ته ایبي صاحب او ستاسو تلویزیون لیدونکو ته سلام احترام وړاندې کوم. زه فکر کوم چې د دې خبرې جواب ډیر روښانه دی. هغه څه دی؟ هغه د دې چې من د هاتي صاحب راتوي چې دما په والو دمې نور څه به دا جواب ول شي، موضوع جواب څه دی؟ تلاند دمې روس ته باسه دوام ورکو. بیا هم سلیم شه مهرباني، جواب اوس واخلو چې دې جواب څه دی؟ بله، و د دې جواب د دې چې تاسو وګورئ دغه تروس چې د سولې خبرې کی، یو مهمه مسله ده چې تروس پوری د جګړه چانه و توضیح کړي چې افغانستان کې د جګړه د څه لپاره وه، ولې کېدله، چا د چا لپاره کوله. زما باور ده چې جګړه یو څلوېښت کلنه پردی وه، او افغانان د جنگ د وسایلو په حیث په دې جګړه کې قرباني درلودې او عساکري وو. دا لړۍ روانه وه تر دغه ننه هم چې موږ پیغه کې یو. که چیرې واقعا هغه نور اوخ تاریخ به پریدو، په 3 اخیرو کلونو کې که د جنگ په یوه لوري او یا دواړو کې اراده د دې لپاره موجوده وه چې د افغانستان د موږ ګډ کور دی، د مو ولس دی،
او د دې ولس د ملک ملي ګټه دوی دقیقا تعریف کړی وای او بیا د دې سره په تړاو کې چې دا جګړه زموږ د ولسونو د تباوی عامل دی د دې لپاره دوی بحثونه شروع کړي وای د دې لپاره دوی مختلفې زوایای اقتصادي سیاسي او فرهنګي دا څېړلې وای او دغې په نتیجه کې دوی یو برنامه رامنځته کړې وای او د دغې برنامې د رویه بیا دواړه لوري بالاخره د سولې مذاکراتو ته سره تللي و نږدې شوي وای چې یوه برخه د دې په ټوله دنیا کې چې ته وګورې ما په د خپل ناقص عقل او توان د اوویشتو نړیوالو منازعو تاریخ او د حل او پایل لوستي هلته اولینه خبره چې رامنځته کیږي یوه معینه سرت سازي ده د دواړو لورو نه د اعتماد تأمین دی او په لږ وروسته مراحلو کې بیا تر څو چې نور مسایل رامنځته شي آتش بس دی چې تر څو د هغو آتش بس په فضا کې بیا وروسته نورې برخې د سولې په دقیقه توګه جریان پیدا کړي په افغانستان کې مسله سرچپه ده څنګه سرچپه ده په اتلسو کلو کې زموږ دیخوا دولت چې زه ډېره نیوکه پر دې کوم ایوبي صاحب ته د چین دیوال وي د پخواني پارلمان د غړي په توګه زموږ دولت ځکه زه ورته نیوکه کوم چې طالب خو یو څو ملایان وو یو جنګي ډله وه که نه او هغه هم د افغانستان د جغرافیه نه برون د هزارو مجبوریتونو او د سلګونو قصدي او امتي هغه سره یو ځای ولې دلته خو یو متمدن دولت وه او د دغه متمدن تر شا او یو ځای د نړۍ لویه کعبه د بشریت د دیموکراسۍ او د دنیا د رهبرۍ او جوړونې دلته پیاده شوه نظامي ظرفیت وجود درلودی سیاسي ظرفیتونه دلته وجود درلودی او تخنیکي همچنان په دو ټولو ظرفیتونو د دغه دولت تر شا یو ملاتړ رامنځته شو دې دولت هغه ناتواني قصدي او یا عمدي وښوده چې د دغو فرصتونو لپاره یې د افغانستان د دواره د په خپل پښو درېدلو په افغانستان کې د بشري او انساني حقوقو او بالاخره د سولې لپاره ګټه پورته نه کړه او دا باعث د دې شول چې دغه متحدین چې دلته راغلي وو د دې سره یې خیمه وهلې وه دا نور مایوس شي د دې نه چې د دغه دولت او دغو زعماو نه نه زموږ متحد جوړېدای شي او نه دي د خپل ملک ګټې ساتلی شي اما تاسو فکر کوئ باور لرئ د هاتي صاحب چې واقعا متحدین ستړي شوي که نه دا لوبه او برنامه ټول د متحدینو وو نه زه وایم چې د دغو حاکمیت او سیاسیونو نه دوی ستړي شوي او تاسو به یې ووینئ په ډېر څنګه ستړي شوي دي چې تر پرونو پورې د بلخ امپراتور استاد عطا محمد نورو نن یې قطر ته زوی وړي اتلس کلن نولس کلن زوی وړي تر پلونه پورې د دوی همکار مثلا جنرال صاحب عبدالرشید دوستم نن یې باتور خان زوی وړي قطر ته دا په دې معنا چې دوی ستړي شوي نه دي نوی نسل غواړي حمایه کړي په همدې شکل باندې زه باید راشم دې خبرې ته بله زه وایم چې دوی دغه حکومت د 2014 بیا د 2014 نه تر ته اوسه پورې دغو زعماو نه د افغانستان ګټې وساتلی شوی نه د دوی د متحدینو په دې خاطر باندې ده چې د دوی د کړنو نه اوس دا خلک ستړي دي او دا چې حداقل د ستاسو د پوښتنې په ځواب کې چې د مهورې بدلېږي مثلا په تېرو دوو هغه کې چې دوه وره تیارې رئیس جمهور کرزي ډکې کې او هغه ته یې یوړې دا څېرې ده تعریف شوې معلومې څېرې او یو ځل آخر بیا ولاړه پاکستان ته څېره ډکه شوه دا ځل دغه تغییر چې ته یې وینې دا یوه هغه برخه ده یوه هغه برخه ده یو جز یې دی چې دی نور له دې خوا ستړي شوي د دې خاطره دوی مجبور شول امریکایان د افغانستان دپاره نه امریکایان د خپلو ګټو لپاره دغو ماستر پلانونو او موخو دپاره چې دوی په سیمه کې لري او اوږدې لري د هغوی لپاره دوی ولاړل د دوی په عوض یې له طالب سره مذاکرات شروع کړل او دا مذاکرات تر هغو سطحې هم وو چې 15-16 میاشتې خیر رئیس جمهور هم چیغه راووته د نورو هم چې موږ په هېڅ قصه نه یو خبر اما اوس هم فکر کوئ چې حکومت یا رئیس جمهور خبر وي هر څه له خبر نه چې د طالبانو امریکایانو ترمنځ څه روان زه اوس راځم دې ته زه اوس راځم زه وایم ډېر دا چې امریکایان پړو ملامت شي
دغه زعما اصلا پلو زعمتی امریکایی خدای نره زای نراغل دی خپلو گتو لپاره پنجابه ایرانه و روسه و هند دا دی خپلو گتو لپاره مصروب دی تا دی افغان په حیز ولی دی لدوغو پرستونو نده استفاده و نکره چه بالاخره او صد اقل پنزوز دیر فیصد خود متکی وی او پا دو طولنه که پا منطقه که پا سیمه که او نرهوالو دسته نوای در مونده حساب کړی چې بدون دي تانه ولار شي او دی ولور سره مذاکره برداشت وکړي چې دوی کې دغه توانایي او ظرفیت نو کنه د دوی ګټه په جنگ کې وو داسې دي دا دواړه برخي دواړه برخي ولې ډیره برخي دا و چې دوی ګټه په جنگ کې وي دوی د خپلو نارو او نو مشروع ګټو او د بهرنیانو د ګټو لپاره دا غمیزه وخت ځوله قطعا اوس پر شو دي ته چې د ستاسو پښتنه چې دوی اوس خبر دي کنه دي خبر د خلیلزاد آخر را تک ستاس پیاد دی یو میشتر مخشش بی ترغو پوری دلتا سیاسی فضا دی جمهور رئیس حکومت دولت او سیاسون و ترمند بلا فضا کشم کشون او چه حالا انتخابات چه دا قدرت غصبوی و دا بل به قیامت راولی و یو میلون برا او باسی او موضوع انتخابات تا کشم کش با دیو ولی کلش خلیزاد داور راغی دوی تا اخکاره تفسیر که دی دوی پا جبه چه لار او خد دقه دی زه نور دیتا وقت نلرم چه تاس دوندوری واروم زی پا دیلار او کنه زی دا خلق بله بلاخیره پر دی قانه شول چه بله پا لار زو او بله چاره هم ندلوده زکه دوی هیچ ظرفیت او توانایی دی مقاومت اصلا دی بیرونوی پا توان که نلری سلدارا شاره یو میلیارد دلار دی بل سوک در کهوی دا تو میلیارد بودیجه نده شپگ میلیارد بودیجه بل سوک در کهوی او بیا که نه پورتا پورتا وردی چه ورن مسخ مستقلیو او دی مو منافع دی و دی مو وطن دی و دی مو قلم رو دی نه دروغ وی خبرم داده چه التا مذاکرات شوی بله توافقات شوی او دوی داوری چې د هیئت ولاړې د هیئت ټول دی خوښ د افغانانو په منځ کې تبادل افکار دی ولی د ټولو ته په خپل نوبت هغه سناریو هغه توافق ترسیم شوی او ښودلی چې هلته یې باید دوی له دغو افغاني کور نه بیرون راوباسي او بیا باید هغو اصلي ناستې ته راوباسي ډېره مننه کوم دی عزیزم انشاءالله بیرته ګرځم په لنډه دمې وروسته بحث ته دوام ورکوم بیا هم ستړي مشي ایوبي صاحب دا چې یو شمېر سیاستوال یا مدني ټولنې په نوم باندې یا د رسنیو د استازي په نوم باندې هر څوک مسکو ته هم تللي اوس قطر ته هم لاړل سره کېناستل څه فکر کوي چې دا زمینه د دې لپاره برابره کړي چې بالاخره طالبان دغه حکومت یې هر څوک چې دوی سره خبرو ته مذاکرې میز ته کښېني که نه طالبان په یو ډول باندې غواړي چې دوی ته ووایي چې نظام زموږ دی حکومت به زموږ وي تاسو تشویش مه کوئ موږ مثلا د نجونو تعلیم سره مخالفت نه کوو یا د رسنیو یا د بیان ازادي سره په دغه کچه باندې په دې سطح باندې ځو برداشت مو څه دی دی نه برداشت زما دا دی چې طالب هغه وحشتونه کړي دي چې په انساني تاریخ کې د یو مسلمان ورور سره د خپل تره د زوی سره د خپل کلی د خلکو سره د خپل اولس سره د الله جل جلاله په کور کې پر سجده پروت پر عبادت ولاړ مسلمان په توپنچه وژل سوی په انفجار باندې سوی تشا د خوا ویشتل سوی امام د مسجد څخه سر پرې سوی سپین ږیري د کلي د ملک څخه سر پرې سوی د ځوانانو څخه د بدن غوښې په اشتادوګانو باندې انسانانو وژلي هغه یو شي ته ضرورت لري هغه ته دا ضرورت لري چې د هغه د وحشت څخه د نجات لپاره ما او تا در هر څه تیر سو نو بیا هر څوک چې ورسي د دې سره کښېني اوس غواړي چې دوی داسې معرفي کړي چې په دې اتلس شلو کلونو کې چې طالب څه کړي دي مشروعیت یې درلودې د خپل وطن څخه دفاع کول هغه وایي اسلام په خطر کې دی دی ویل چې نظام په خطر کې دی دا څلوېښت کاله کېږي چې د ملا په فتوا باندې اسلام په خطر کې دی قرباني یې د مدرسې طالب دی مجاهد دی په یوه نامه په بل نامه نوي پیسا ده نه نوي پیسا ده بې سوادانې قرباني دي چې اسلام په خطر کې دی دلته چې بیا په مرکز د کابل کې ناستې دا په د ارک په شاوخوا کې په درو څلورو وزارتونو کې در خښتو د میلیونونو ډالرو خښتې پر ځان ګرځولې وي د بل زامن یې امنیت ساتي د بل زامن یې موټر چلوي د بل زامن یې اشپزي کوي د بل زامن یې تشنابونه پاکوي د بل زامن یې اولادونه ساتي دا وایي چې نظام په خطر کې دی
دا د یوې شبکې د یوه اخوره څخه ډوډۍ خوري، څوک یې په یوه نامه باندې خوري، هغه د علماو پتوایه ټینګه نیولې ده چې الله تعالی جل جلاله وایي د نبی علیه الصلاة والسلام مبارک حدیث دی چې که د یو چا سره کومک کوئ په راسته لاس یې ورسره وکړه چې چپه لاس په خبر نه شي، دا ډېر ثواب لري. هغه په دا رقم باندې اخلي. ناس په مدرسه کې دی، یو سړی راځي د تجار په نامه باندې ورته وایي چې زه ستا سره لس لکه ډالر کومک کوم، ځکه چې ته د دین د اسلام ټیکهدار یې او په افغانستان کې اسلام په خطر کې دی، په لاهور کې اسلام په خطر کې نه دی، نو زه په دا راسته لاس در کوم چې چپه لاس دې خبر نه شي. او حتی ما په خپله لیدلی دي چې که څوک نه غواړي چې نوم وښیي، دا ډېر ثواب لري. هغه راځي په دې نامه باندې ما وتا وژني، زما ستا اولادونه او بچان وژني چې امریکا راغلې ده. نو امریکا ستا خبره ده چې مخکې د دیاتي صاحب څخه سوال کاوئ، نو تاسو خو د پرون انتیاري وکئ، خو دا اگر د پر یوه ځای په لاس درغلي دي خو هلته پر املک یا بتی ملک یا به هغه زما سوالم دا و چې غریب عسکر یې چې وزني خو مشر تا سره هغه خو هلته ځان سره ملکي، یو خو په تاسې کې دا اوس مجاهد پیدا سي د اسلام د جنت لاره چې په قطر دې خوښ دي خو جنت له ولاړ سه هغه در دې ښه دی هورې غلمان پکښې دي، خو ته وایې زه خورهیم په خبر. دا چې وایي نظام په خطر کې دی، دا هم د یوې شبکې غلام دی. هغه چې وایي اسلام په خطر کې دی، دا هم د یوې شبکې غلام دی. ما او تا چې په دې وطن کې ناست یو، ما او تا بیا د دې دواړو غلامان یو، چې یوه ته مې زوی ورکړی دی چې سبا په غزني کې هله د افغانستان د خلکو دښمن د نظام دښمن راځي او غزنۍ سکوتوي، په داسې حال کې مې ورکړی دی چې په دې خبر یو چې دا د دوه غلامان اوس په قطر کې سره ناست دي او د سولې خبرې کوي. اما زما د زوی هم چې طالب دی هم چې عسکر دی، د دې ژوند نن اخی. دا ګناه د چا ده؟ دا ګناه د افغانستان د دې ملت ته چې دا سل کاله کېږي چې منو سلوا خوري، دا سل کاله کېږي چې د انګلیس تا خوري، دا سل کاله کېږي چې د روس تا خوري، دا سل کاله کېږي چې د امریکا تا خوري، د هرې خوا چې دوی ته پیسې راځي نو مې کومک وږدي چې په پاکستان کې مهاجر و نوم بیا راشن ورباندې شو، په افغانستان کې چې دلی بیرته راغله په خپل وطن کې بیا د کومک او د همکارۍ په نامه باندې د انګلیس دا خوري، د هند دا خوري، د پاکستان دا خوري، د سعودي دا خوري، خورما یې په کار ده. زوړ نیکر لا موږ غواړو، باور په خدای وکړه چې زوړ نیکر لا زموږ په کار دی. کله چې ته په منو سلوا کې رالوی سې، کله چې ته منو سلوا د شرق و د غرب خورې، کله چې ستا بچی د قاچاقبر موټر چلوي، کله چې ستا بچی د طالبو د ترګر موټر چلوي، کله چې ستا بچی د اردو ملي د پولیسو ملي په نامه باندې ځي وژل کیږي، د القاعده کې دي، په داعش کې دي، په طالب کې دي، په پولیس کې دي، په اردو ملي کې دي، په شخصي باډیګاټانو کې دي، موږ څو واره موږ ته پر دې باندې باس کړی دي چې په دغه افغانستان کې خو به یو څوک یا غل وي یا خاین وي یا قاتل وي، خو موږ ټول هم وایو. اوس به ما او تا ورسو چې د امنیت چا ساتلی دی، اوس به ما او تا ورسو چې دغه بچی د دې خاورې چې د ده په غلا د ده په وینو باندې 50 بلډینګونه جوړ کړي دي او شاته پروت دی، امنیت زما او مطلق د افغانستان ملت په دې جنایت کې چې په افغانستان کې په ټول تاریخ کې سعودي دی پکې ونډه ده. بل هغه خبر ته راځو چې یعنې په دغه ناسو څخه طالبان هغه سیاسي مشروعیت خپل پیاوړی کوي. نو زو شکر او سیاسي دفتر دوی په قطر کې، یعنی دوی کور یادېږي، کله چې سیاسيون د دوی کور ته ځي دوی سیاسي مشروعیت لا پسې قوي کېږي. دوی مشروعیت ګوره، کله چې امریکا ما مخکې وویل چې د جنگ د شروع د پاره یو مشروعیت ته ضرورت دی او د جنگ د ختم د پاره یو مشروعیت ته ضرورت دی، جنگ د القاعده او د تروریزم د مواد مخدر او د دیموکراسي د ولسواکۍ د راوستلو په نامه باندې شروع کی، اوس یې ختم څنګه کی؟ یعنی امریکایانو ته دا سخت کار نه دی چې دا سول راولي او طالبان د نظام برخه وګرځي، په نظام کې شریک کی یا ټول نظام ورته. دغه مجاهدین څنګه راوستل؟ دا مجاهدین دلته څنګه کښېنول؟ دغه نن یو چا لیکنه کړې وه چې تاسې د روسانو او د افغانستان د حکومت تر مابین چې کوم تفاهم سوی دی هغه کمه دی، چې روسان د کوم تفاهم پر اساس باندې ووته او مجاهدین د کوم تفاهم پر اساس باندې راله، مسؤلیت به چې شي، وظیفه به چې شي، ول کول به څنګه؟ هغه وخت د نړیوال د همدغه ورځې د پاره چې امریکا او د امریکا ملګري افغانستان ته راسي او په افغانستان کې ځای پر ځای سي او دغه آسیایي میانه چې د دې د نظر لاندې د دغه د پاره د دې د نن څخه 50 کاله مخکې برنامه درلوده، همدا طالب د دې د پاره سبب سو. مجاهدین په خپل مابند کې سره اخته کړل، په لکونو انسانان یې مړه کړل، د خلکو عزت خوندي نه و، د خلکو ابرو خوندي نه و، پاټک سالاري شروع و، په کندهار کې د ګلاغا شرزي حکومت و، په غزنی کې د ټولواک حکومت و، په کابل کې د یوه طرف ته د حکمتیار و، بل طرف ته د احمد شاه مسعود و، بل طرف ته د محقق و، بل طرف ته د استاد سیاف و، بل طرف ته د بلو، دا سره اخته کړل. بل اخر دلته خلک بیزار شول، خلک په تنګ شول، طالبان یې را پیدا کړل، طالبان رال افغانستان کې حکومت وکړ، شپږ اووه کاله وحشت یې شروع کی، وهل ټکول، سر پرې کونه، لاس پرې کونه، خلک د لوږې مړه کېدل، خلک د بیکاري مړه کېدل، سړک نه و، برق نه و، انټرنیټ نه و، پنک مکتب نه و، پوهنتون نه و، نوم یې د نظام پر اشي وحشت و. اخر افغانان بیا یو څه ضرورت درلودي، هغه چې په امریکا کې ډرامه جوړه کړه د نیویارک ټاورونه،
او دا غس خبا د افغانستان تراله مشروعیت پیدا کی د سیمه ممالک د ځان سره ملګری کړل نړی غربي د ټول د ځان سره ملګری کړل او ملامت مره خو وویل چې پر ربړ باندې جنگ د سره کوم لا درته تسلیمی ژمنه هغه ولاړ په پاکستان کې ملما سو امریکا په کابل کې ملما کوي د دوو کوربه بل ځای ملما سو ملما راوستي په خپل کور کې ښنه وي جنگ افغانان وژنه په مسجد کې انتظار کوه چکونه نړوا تیر من کومه بي سي بي ته وګورم نور مسایل باندې نن خلاص خبره د بدرې واره په مجلس کې په مسکو کې کښې نسته مذاکره ته اهمیت ورکې ما ته تم د هر ورځ باس پر کوو بل اخر به سبا د دیوی افغاني یو کاغذ سر امضا کې نه تا کړی نه ما کړی دا به راشي د لیبر دفترونه ونیسي د کال به یو میلیون ډالر یعنی فکر کوي چې هغه طالبانو باندې هغه خبره اوس نور نه کیږي چې دوی مثلا خلک وژلي یا انتحار کړی یا انفجار دا برات دا مقامه ده دا براتې ورته ورکې سوله بلکه خبرات نشور کولی زما ورور وژلی دی زما د پلار سره پرې کړی دی زما د کاکا زامن یې وژلی دی زما مکتب یې سپځلی دی زما کلینیک یې نړولی دی امریکایانو بمبار کړی دی پولیسو وژلی یو اردو وژلی یو امنیتي ملي وژلی یو محلي پولیسو ملي پولیسو یعنې دواړو خواو ته په یو ډول برات ورکول کېږي دی خو وژل شوي کا خوا وژلی دی خلاص نو محکمه کوي کېږي نه وژل مړه افغانان دي اوس به د سولې نوم پر کښېږدي او موږ په دې هم خوشحاله چې د هغه وکړي د طالبانو د خبرو نوم برداشت دی چې طالبان اوس هم واقعا ټول نظام غواړي کنه غواړي د نظام برخه وګرځي نه طالب د غشو ډاکټر صاحب اشرف غنی مغاړي چې 15 کال نور دوام ورکي نو خو امریکا نه ورکي او طالب هم غواړي چې بیرته د رقم ډرامه شروع شي امریکا نه ورکي ته چې امریکا ورته وایي هغه به کیږي خو چنې به وایي ژغ به پورته کوي کمپرسونه به کوي در څو دوی برائت ترلاسه کړي در څو دوی بیا په کابل کې څوک درغاړه راونه نیسي چې تا خو پرون زما پر ورور باندې تیاری هم نه وکړه ما فکر نه کوم چې دوی نه به دوی مطمئن شي د نه مخکې کسانو د غاړه نه چاونې نیوه نن د دولت امکانات بډیګارانو سره د دې غاړه څوک نشي نیسي نیولی خو هغو باندې هم دا نوم کښېښوي که نه ډېره مننه کوم بېرته به راوګرځم تر لنډه دمې وروسته بس دوام ورکوم بیا هم سلیمي شي د حتي صاحب یو بله مسله په قطر کې ناسته چې و داسې ویل شو په دې ناسته کې به څوک رسمي ادرس نه خبرې نه کوي بلکې په شخصي توګه به خپله هغه دیدګاه یا خبره هغه فکر چې دی دا به مطرح کوي خو ما ته یو سوال پیدا شو دلته دا ویل شو چې څوک د حکومت په استازیتوب هلته ګډون نه شي کولی هر سړی به شخصي نظریات مطرح کوي اما ما د طالبانو د قطر د دفتر ویان ښاغلي سوهیل شاهین خبرې واورېدل چې هغه په خپلو خبرو کې ویلي چې کله ورنه پوښتنه وشو چې د طالبانو خبره یا پیام دلته په دې ناسته کې څو دوی ویل چې زمونږ د اسلامي عمارت رسمي دریز ښاغلی ستانکزی وړاندې کړ نو کله چې غونډه غیر رسمي ده او دلته د حکومت خلکو ته اجازه ورنه کړل شو د حکومت د ادرس نه خبرې وکړي طالبان څنګه پکې وتوانېدل چې رسمي دریز یو کس دلته وړاندې کړي تاسو فکر وکړئ چې د افغانستان د سیاسي حل روند دا یو ډېر طبیعي روند نه دی چې باید اوږدو کلونو لخوا ورته کار شوی وای او بیا بالاخره هغو ځای ته رسېدلي وای چې دوی په عامو مجلسونو علني مشترکو غونډو کې بالاخره په یو هوکړه باندې سره شوي وای دا برعکس د مذاکرات چې اوس خصوصیت یې څه دی چې د سولې د پاره روان دي شپږ اووه میاشتې و دا دوه درې قصه پرونه هلته ولاړ شو اوس په قطر کې ناست دي دا دوو لارو د جنګ نه دي شروع کړي تر دغه مذاکرې مخکې او تر دغه اوسه چې موږ پرې غږیږو چې په غزنی کې جګړه ده او دلته جګړه ده او هلته بمبارد کیږي او هلته انفجار کیږي دا معنا دا ده چې دواړه لوري پر نظامي حل معتقد دي نه په سیاسي حل د مذاکرات چې شروع کړي د سولې لپاره دا یو درېمګړی دی یو له خصوصیاتو د دغو افغاني مصالحې چې د اوس روانه ده هغه دا ده چې دا د یو اوږدې طبیعي لارې د تی محصله نه ده یو درېمګړي چې د افغانستان په قضیه کې ښکېل دی هغې د مذاکرات پیل منظور مو درېمګړي څخه قطر او جرمني دی نه امریکا ده امریکا هم خپله ښکېل نه دی په دې جنګ کې ته خو اجازه راکړه نه دی ښکېل په جګړه کې ښکېل دی که نه ښکېل دی درېمګړی نشي کېدی نه زه درته وایم چې پرته له افغاني لورو نه که نه یعنی یو درېمګړي چې په جګړه کې ښکېل دی په افغانستان کې ولې افغان نه دی هغې د مذاکرات پیل کړي یو له خصوصیاتو نه چې تعریفي افغاني سوله ممکن دا یو تجربه شي د نړۍ نورو لانجو معزلو ته که نه که دا موافقه ته ورسي چې ګویا که دوه لوري قادر په دې نه وي چې د سیاسي حل مسله مطرح کړي
نو کیدای شي چې دریمګړي پرته له ملګرو ملتونو نه یا نورو نه هغه څوک چې حمایتګر وي یا په جګړه کې ښکیل وي بالاخره هغوی وارد مذاکرې او د مصالحې شي چې دغه خصوصیات اوس د افغاني مصالحې هغه مهمه مسله ده چې بیا به وروسته په دو باندې لیکنې وشي او دا باید توضیح شي. اوس راځو دې ته چې په قطر کې دغه هیئت چې تللی د استازي دا خو اسې یوه مطبوعاتي خبره ده چې کی چلته هر څوک تللي خپل شخصي نظریات وایي. دا خو نه په عقل برابري نه په سیاسي اصولو او نه د دغو لانجې په د مسیر چې راتی شوی دی نه مخکې له مخکې نه دو ټولو ته هغه مسیر د مصالحې چې بالاخره باید په سوله په ډېر آینده کې تبدیل شي هر یوه ته تفهیم شوی هر یو په دې خبر و او هر یو پوهېږي چې هلته دننه فضا څه ده او څه باید ووایي. بله دا د طالب نمایندګان د طالب نمایندګان دي دغه دوه کسه چې تللي دا د دولت نمایندګان دي دا غیرت بهیر چې تللی دا د حزب اسلامي نماینده دی هغه سید منصور آقا چې تللی د خپلې ډلې نماینده دی دغه ټول ترکیب چې هلته تللی دا د دغو افغاني لورو سیاسي نمایندګي ده په همدې بنیاد باندې به بله دوی بحث وکړي او د خبرو د بحث نه به د همدغې غونډې او جلسې نه یو پریکړه رامنځته شي او پریکړه لیک باندې خبرې کیږي جریان لري بله او دغه پریکړه لیک به ډېره په سرعت لاره همواره کړي. یو شی بل چې فکر کوئ چې د طالبانو د خبرو نه یا دریځ نه داسې معلومیږي چې د سولې خبرې امریکا سره هم لا نه دي پیل شوي هلته په څلور موضوعاتو باندې ټینګار کیږي چې د امریکایانو د افغانستان څخه د امریکایانو د ایستلو یا وتلو مهال ویش دی د افغانستان خاوره د بل هیواد په ضد باندې نه کارول دي دایمي اوربند دی همدارنګه بین الافغاني مذاکرات دي. طالبان داسې وایي چې د سولې خبرې به هغه وخت پیل شي چې کله امریکایان له افغانستان څخه د خپلو ځواکونو د وتلو مهال ویش اعلان کړي. نه زه درته وایم چې دا د طالب خبره ده او دا ډېره جریان ته په کتو سره دا خبره ډېره عملی نه ده. خلیلزاد امریکانو څو واره ووی چې دغه پکیج د څلور مسلې بله یا توافق پر ټولو یا توافق پر هیڅ. معنا د توافق څه ده؟ معنا د توافق هغه ده چې دوی په یو لویه غونډه کې علني غونډه کې په یو لویه کنفرانس کې په یو لویه هغه کې دوی راټول شي دغه توافقات سرته رسېدلي دا د یو فورم دی رویه شاید یو بینالمللي فورم وي ملي قوتونه پکې شامل وي یا د دې ترمنځ یا ځینې هیوادونه چې ښکېدلي په دو قضیه کې نظارت کوي د هغوی په واسطه به دا امضا کوي. د هتي صاحب یو بله پوښتنه چې خلیلزاد صاحب ولې کله په دې برخه کې ډېر تیزي او هیله مندي ډېره ښیي وایي چې ډېر ژر سوله راځي او انتخاباتو نه مخکې سوله راځي کله کله بیا چې دی بېته سوس شي وایي چې امکان لري انتخاباتو نه مخکې وشي که ونه شي انتخابات ترسره کړي د دې راس په څه کې دغه ډیپلوماتیک چال دی چې کوي که نه څه نور مشکلات را پیښیږي. نه زما باور دی ګوره چې د افغانستان قضیه خو ډېره ساده نه ده چې مو یې په ډېره عنعنوي تحلیل او خوشبینیو پای ته ورسوو. د افغانستان قضیه د ټولې نړۍ سره تړلې اما د دې خو بیا ولې دا خوشبینی نه نه اوس راځو دې ته خلیلزاد یو قدم واخیست یو امیدواري چې اوس ډېره جدي دغه ده چې د نړیواله اجماع د افغانستان د قضیې په مسله منځ ته راغله ولې تر اوسه د منطقوي اجماع دغه هیوادونه چې د افغانستان ګاونډیان دي دا په افغانستان کې په سوله او جنګ ډېر تاثیرګذاره هیوادونه دي. د دې سره د دوی مذاکراتو راکړې ورکړې او د فشارونو مسله ادامه لري. دوی تر اوسه د منطقې نه داسې توافق نه دي ترلاسه کړی لکه چې دغو درې هیوادونو هلته د افغانستان د قضیې د سیاسي حل دپاره رامنځته کوي او پرته له دې نه دغه مغلقیت مسلې دا ختنانه ده چې په دو څلورو مسایلو باندې توافق وشو. ویش د قدرت یوه مرحله د سرتسازي چې شاید اتلس میاشتې درویشت میاشتې دوام وکړي دا یوه اداره ده د دو د جوړښت دپاره خو ډېره ساده مسله نه ده. څه ډول اقتصاد کارول کېږي څه ډول امنیتي قوتونه راځي څه ډول د طالبو دوو خلکو ترمنځ نږدېوالی او یووالی راځي یعنې دا که چېرې توافق هم په دو څلورو مسایلو باندې وشي دا یوه ډېره مغلقه مسله ده چې دا زمانګیره ده. د دغې دپاره کله کله دای سرعت دی افغانی ډل او دغه موانع چې په منطقه کې تر اوسه پورې شته کله کله دې اړخ ته وګوري چې او د موږ اولویت سوله دی تلاش کوو ولې که ونه شوه
نو بیا انتخابات هم. ولی یو خبره چې ډیره روښانه ده، هغه دا ده چې دوی پر څلور سو مسایلو توافق کړی. زه دا خبره په مسؤلیت درته وایم. دغه نسخه چې د اوس روانه ده دې ته به افغاني شکل ورکړي، او په هغه ناسته کې چې په آینده کې ډېره په زر باید ویل کېږي چې کېدای شي سه شنبه یا چهار شنبه بېرته د امریکایانو دغه مذاکرات بېرته د دې مذاکرات باید پیل شي، پیلېږي او دا د دغو هغه باید تر بحث لاندې ونیسي، د دغې غونډې پرېکړه لیک او جریان او بحث چې یو څه اطمینان یو طرف په ټوله کې. زه دې نتیجې ته ورسېدم چې د خلکو وژل، بمبارد یا انفجار، موټر بم، دا هم د دې لوبې یو قرباني ده چې خلک ورکوي. نو دا اسې ګوره، دا اسې د دې نه وروسته بله له دغې ناستې او د سه شنبې پر ورځ چې امریکایان باید سره د طالبانو سره هغه شروع کړي، ډېره زر به تاسو ووینئ چې د جرمني د بون په ښار کې یوه لویه غونډه را دعوتي، او دغه لویه غونډه باید دریم بون به وي، ممکن دریم بون وي، ممکن یوه بله لویه غونډه نوم ورته ورکړي. دا به د افغانستان د سولې د بهیر حداقل دوه آینده کار څومره وخت کې دا کار وشي ستاسو په نظر باندې وخت به ډېر ونیسي؟ زما په باور دا دی چې تلاش دې ته روان دی چې دا ډېر زر وشي، ولې بیا هم انتخاباتو نه مخکې که وروسته؟ نه، د انتخاباتو نه سل په سلو کې. زه درته وایم چې د انتخاباتو نه د اوس که دغه د منطقي هېوادونه ډېر مقاومت ونه کړي، یعنې ډېر امتیازات ونه غواړي، که نه زه درته وایم چې انتخابات نشته. په دغه میز درته وایم مخکې له انتخاباتو نه باید سوري منشور امضا شي، او یوه نوې مرحله باید دلته شروع شي. که چیرې یعنی شل فیصده ممکن سړی ومني یا پنځلس فیصده چې ممکن تر هغې پورې دا مسله ونهشي، چون ډېره مغلقه ده، یوه لویه خبره ده، که نه زه یو خبره کوم چې نوی نظام راځي، نه دلته دې نظام په چوکاټ کې لکه اوس چې هغه ووایي د دین محمد بله چې طالبان د دې نظام په چوکاټ کې نه راځي، دا بیخي دقیقه ده. ولې حقیقت مسله دا دی چې نه به طالبانو امارت وي، او نه به دغه نظام وي چې دلته ویل کېږي چې زموږ تر ږیره لاندې تور شي. درېیمه اداره ده حکومت، یعنی نظام به هم تغییر کړي، حکومت او بالاخره به یوه نوې اداره وي، او په دې نوې اداره کې به نوي سیاستونه وي، د اقتصاد او د هغو د دو په هکله، او دا به یو سله وظایف اجرا کوي چې دا یو مغلق مشکل کار دی. مننه کوم، انشاءالله بېرته جنبندۍ ته وګرځم. تر لنډې دمې وروسته بحث دوام ورکوو. بیا هم ستړي مشه یو څه بحث تاسو جنبندۍ کومه، که څه هم مخکې په دې مسایلو باندې یو څه اشاره وشو چې په قطر کې چې کوم میلمانه افغانستان نه تللي دي، کابل نه تللي دي، یعنی هدف همدا و چې دوی د طالبانو سره کښېني، یو تعارف ولري، ځینې مسایل او خبرې سره تبادله کړي. هر یو چې مرکه کوي هغه ځینې چې لایف کېږي وایي چې په قطر کې فضا یا دوحه کې فضا ډېره ښه وه، فضا ډېره ښه وه، او دا مسایل وو. زما سوال دا دی چې په دې غونډه کې چا مطرح نه کړه چې په دوحه کې فضا ډېر ښه ده چې موږ ناست یو، خو په غزني، وردګو، ننګرهار او په غور کې فضا هېڅ ښه نه وه. نه دا امریکایي لوري مطرح کړه، نه د کابل نه تللي میلمانو دا مطرح کړه، نه طالبانو دا مطرح کړه چې دا فضا څنګه ښه کولی شو. ګوره، د کرایې قاتلان په یوه نامه او په بل نامه باندې سره یو ځای کېږي. دوی هېڅ مشکل نه پخوا سره درلودې، نه اوس سره درلود. دوی د پردو په چنګل کې دي، او د امکاناتو په اخیستلو سره، د افغانانو په وینو په تویدلو سره د قدرت نیولو دپاره مبارزه شروع کړې ده او روانه ده. د زیات قدرت اخیستلو دپاره، د خپل ځان د دې معلومولو دپاره چې په ما کې دا توانایي شته چې ته په ما باندې بمبار کوې، د شپې زما پر کلیو پر بانډو باندې کښته کېږې، په ما کې دا بمبار شته چې د بل زوی د کوټې او د سرانانو او د پشینه او د چمنه راولم او د لیر راټول کړم، او موټر ستا د عسکر څخه نیولی د باروتو ور ډکم، او په عام ښار کې انفجار کړم. ستا سره دو پنځوس ډوله تیاره ده، ستا سره د هند او د غرب در کړی هلیکاپټر دی، زما سره د امریکا څخه ستا څخه تا ته در کړی نیولی ټانګ دی، در ځم په کلي کې هم پټاوم، په بازارتونو هم ننوځم، په بل باندې در څو زه دا وښیم چې په ما کې دا توانایي اوس هم د جنګ ستا ته د امریکا په زور باندې شه، زه د پتوا او د دین په نامه باندې شم، ولو په یوه هوټل کې، په یوه ځای کې، په یوه ځای باندې ډوډۍ سره خورو، په یوه ځای باندې چای سره کوو، د قطر په کې سره ناست یو، او شرمېږم یو د بل څخه نه. نه د خدای څخه ویره لري دا خلک، نه د ملت څخه ویره لري، نه دا خلک د دې د عقیدې د دې د زړونو ډبرې سوي دي. دا هم پرون زه خپله دې ته حیرانه چې و د خدای رږدي و طالبه، خو ته وایه چې زه مجاهد یم، ته آیاتونه وایه، ته حدیثونه وایه، ته پتواوې ورکوې، ته سبا جوړه کوې،
د امریکا سره کوي، زما د حکومت سره خو ویني ګسره نه، د امریکا سره سوله کوي، د امریکا سره درې ورځې بعد تفاهم ته رسېږي. مګر نن طالب راولي او عسکر په وژنې او عام خلک په وژنې، دغه دوه ورځې ته طاقت نشي کولی. تا د 18 کاله نه 28 کاله نه 30 کاله کېږي چې دا جګړه کېږي. بل سوال هم که لنډ ځواب راکړئ، فکر کوئ چې په دې غونډه کې چې دا خلک ټول شوي دي، د مثال په ډول باندې دا ټول په یو ډول باندې مسافرین وي، مسافرین په دې معنا چې له دې ځینه هم چې اکثره خلک تللي وو، اکثریت یې کورنه په افغانستان کې نشته او بچي کوچنیان یې نشته، او همدارنګه د طالبانو د مشرانو کورونه او بچیان په افغانستان کې نشته. یعنی د افغانستان د موجوده ولس په سرنوشت یا برخلیک باندې مسافرین یا مجردان خبرې کوي چې سوله راولي. څوک چې د پاکستان سره تعلقات درلوده په پاکستان کې هغه ته خپله تسلي ورکړل شوله، چا چې د روسانو سره تعلقات درلوده روسانو سره خپله تسلي ورته ورکړل شو، خپل ټیم ته وغوښتل شوله، چا چې د عربو د اماراتو د قطر سره درلوده هغه ورې پاخه ناست دي. د انګلستان دفاع ته ولاغو پرون ورپورته کوي، هندوستان خو مخالف دي د سولې، هغه پرون ورپورته کړل چې دا 1, 2, 3, 4, 5, 6 دا په زیاتره 80% د انګلینډ خلک دي، د هغه د سیټیزنشپ دي زیاتره، د ترکیه د امر په کشکاره کیږي. دا بل هم ورور زه به تاته خبره وکړم، که به هیڅوک ملامت ما دي، الله وبیا د افغانستان ملت، د افغانستان ملت و هر هغه چاته چې د قتل قرارداد یې اخیستی دي، قاتلین اجرتي دي، هغو ته خپل اولادونه ورکړي دي په یوه نامه او په بل نامه باندې. ولې دا د افغانستان ملت دا اوس پیلاله دغه نن په دا ګرد افغانستان کې کملا دی، کامی دی، که زه یم که ته، دا ټول دا ږغ نه پورته کوي چې ته سبا سوله کوې، نن موږ ولې وژنې؟ خو د درو ورځو دپاره د هغه سره پلو وایي، د هغه سره ډرنکونه کوي، د هغه سره شرابونه خوري، د هغه سره ورور بله ناشته بیا بله ده. هغه وایي چې موږ دې ته سره رسېدلي چې د سپتمبر څخه مخکې په افغانستان کې یو نوی تفاهم رامنځته شي، یو نوی سیستم منځته راشي، نوی نظام، او زموږ حکومت د سولې وزارت جوړوي. دا درش خندن مانا نکو مای بیسر کولو دان سلامت سر آوائی مجھے اپنو نے لوٹا ہے غیروں میں کہا دم تھا، مجھے اپنو نے لوٹا ہے غیروں میں کہا دم تھا، میری کشتی وہاں ڈوبی جہاں پانی ہی کم. مانا نکو مکو رو دان دیاتی سے پس پیو جملہ کی داس جم بندی کم چھے اول دے طول افغانان دے تا دعا کی چھے دا دے سولی پروسا را کم چھے دے مافق چھے دا جگڑا دا طالبان سر پای تا ورسی گی. اما فکر کوئی چھے یو بلا لوبا پا پیلو دو بندی وی، یو خان امریکان ویل چھے داعش او دا داعش دا قوی خوزل لپارا یو شکل بندی عملی کار روان دے. همدارنګه د دې تر څنګ د هند رسنیو اعلان وکړ چې جیش محمد پاکستان راغلی دی په افغانستان کې ځای په ځای شوی دی، کېدای شي زموږ په سفارت باندې دلته برید وکړي. دا پخپله یعنی د یو بل جنګ دپاره هغه غږ پورته کول او آمادګي نیول دي یا خنډ جوړول دي. وګورئ چې یوه خلا چې زه په دې سره سره چې موږ د سولې ډېر طرفدار یو، او زه دا خبره په مسؤلیت کوم چې په 1 کلونو کې موږ یوازینۍ ډله یو چې د مغیر وزن تنن هم د افغانستان د قضیه سیاسي حل غوښتی، اوس هم پرې باور لرو. په آخرو 5 کلو کې نه دواړو لورو د جنګ، نه یو ګوند، نه یو ډلې، نه یو مدني ټولنې د سولې دپاره دومره کار نه دی کړی لکه د سولې پراختیا سازمان. موږ یې مسؤلیت اخلو. ولې رب شو دې ته چې دغه سوله په ډېر آني شکل او د نورو د ګټو د تأمین لپاره رامنځته کیږي؟ خو موږ فرصتونه لرو چې افغانان باید ګټه ترې پورته کړي د افغانستان دپاره. په دې خاطر باندې دا چې دغه اوسه ترکیب د هیئت چاته تللی، موږ استقبالوو چې یوه پریکړه ځینې سول لپاره کار چوشي، بله استقبالوو یې، ولې دا ډېر نیمګړی دی. په دې کې هیڅ عدالت نه دی تعمین شوی په دغه هیئت کې، او د هیئت هغه کسان دي چې باید هماغه سناریو ومني او افغانستان ته به یې ښه یو سرسازي خبره شي. ولې د آینده دپاره زه ډاره یم چې د بون د اول بون کنفرانس یوه بله اشتباه بیا تکرار نشي. خو طبعا که داسې خلک نه وای، بل سړی وای، خو هلته به یې د خلیزاد له یخن هم نیولی وای، د طالبانو کړی دي سر دې پرې کړی دي، موټر دې پیچار کړی دی، ټول عمر کې مې پیچارکړی، نه ستا ضرورت شته، نه تا ور غواړي، نه ستا خو قاتلین به سره کښېني، خو نه تا مړ کړی دی، نه ما مړ کړی، ما تا ولې بوزو؟ نه نه، خو خبره دا ده چې موږ خو د دلته دوی قاتلان بیا یو نه نه نه، د دواړه طرفه د جنګ خو باید وي. ولې دغه فورم چې دی تعین کوي که نه، چې په دوه کې مدني ټولنې اولمپیم سیاسي حزبو نارینه او ده، یعنې د دې باید یو متناسبه نمایندګي تعریف شوې وای، تر څو په دو تصامیمو کې یوه برخه د افغانستان د خلکو د منافعو منکسه. ډېره مننه کوم ادیات صاحب، آی بي صاحب، ستاسو نه چې په خپرونه کې ګډون وکړو. کور مدان ستاسو لیدونکو نه مننه کوم چې ملتیا مو کړه. تر بیا د خدای پاک.